مینوالو سلامونه، نیکی هیلې او احترامات مې منئ. زه یم محمد ایثار مشال. یو نظم د سره خپل شریکوم، هیله لرم چې ستاسو خوښ شي. دغه زړه چاودي زندګۍ ستړې کړي، دغه زړه چاودي زندګۍ ستړې کړي، بس دې راځه مسافرۍ ستړې کړي. دغه زړه چاودي زندګۍ ستړې کړي، بس دې راځه مسافرۍ ستړې کړي. او بیبي خمړه په انتظار دې کړله، بیبي خمړه په انتظار دې کړله، لار ته کتو ورلکه کې ستړې کړي. بیبي خمړه په انتظار دې کړله، لار ته کتو ورلکه کې ستړې کړي. او بابا دې هم در په چړون شو آخر، بابا دې هم در په چړون شو آخر، سترګې ډېرې جدایۍ ستړې کړي. بابا دې هم در په چړون شو آخر، سترګې ډېرې جدایۍ ستړې کړي. او په وړوکوالي مسافر وتی وي، په وړوکوالي مسافر وتی وي، ځوان وي او زوړ شولې خوارۍ ستړې کړي. او ویښته دې سپین شو ګیره سپینه دې شوه، ویښته دې سپین شو ګیره سپینه دې شوه، بس دې ارمان د سرې ډولۍ ستړې کړي. او دا خواره ورځ دې پکې ښه نه شوله، دا خواره ورځ دې پکې ښه نه شوله، ډېر که پردیس کې نوکرۍ ستړې کړي. او ځواني دې لاړه په سعودي تېره شوه، ځواني دې لاړه په سعودي تېره شوه، ناترسه وخت په مزدورۍ ستړې کړي. ځواني دې لاړه په سعودي تېره شوه، ناترسه وخت په مزدورۍ ستړې کړي. او غربت له هم دې ماتې ورنه کړله، غربت له هم دې ماتې ورنه کړله، د شپې او ورځې کبډۍ ستړې کړي. غربت له هم دې ماتې ورنه کړله، د شپې او ورځې کبډۍ ستړې کړي. او خپل کور دې دلته وران ویجاړ پرېښی دی، خپل کور دې دلته وران ویجاړ پرېښی دی، خو ته د بل د کور څوکۍ ستړې کړي. خپل کور دې دلته وران ویجاړ پرېښی دی، خو ته د بل د کور څوکۍ ستړې کړي. او څوک چې د سپي په نظر مونږ ته ګوري، څوک چې د سپي په نظر مونږ ته ګوري، د داسې خلکو غلامۍ ستړې کړي. څوک چې د سپي په نظر مونږ ته ګوري، د داسې خلکو غلامۍ ستړې کړي. او د وطن دغه لال ګوهر به څه کم، د وطن دغه لال ګوهر به څه کم، ګله چې ته پکې نیستۍ ستړې کړي. د وطن دغه لال ګوهر به څه کم، ګله چې ته پکې نیستۍ ستړې کړي. مشاله رور دې مسافر به راځي، مشاله رور دې مسافر به راځي، کارغه پتلو راتلو بلې ستړې کړي، کارغه پتلو راتلو بلې ستړې کړي.